تاسو دا ماته وای چې عبد الله ننګیال صاحب تاسو وس د نیشنل ډیموکراټیک موومېنټ حصہ یې کنه زه ان اناونس نه د دې خدا مطلب شو چې تاسو د انډیا حصہ نه نو نو ما درته شي اناونس کړی مې نه ښه مطلب نن کوم ته دا پته ولګېده چې عبد الله ننګیال صاحب نن د انډیا حصہ نه ده غټ فرق یې نو چې کم کله تنظیمونه داسې طرف ته لاړ شي چې هلته د پیری مریدې د سیاسي نوکرۍ او د دې تمیز د سیاسي ورکر په بنیاد باندې دغه حیثیت غټ شي نو سیاسي ورکر صاحب ته شي تاسو دا خبره کوئ چې د پیری مریدې په پی ټی ایم کې هم ده تاسو فیصله کوئ دا خو په خیر هغوی جواب کی دوی وایي چې ته به مذاکراتي وفاق سره چې کوم مذاکرات دي هغې شي به ته موږ سره دې برخه نه وي نو په دې باندې دوی منظوره والی زمانه کړه نو په دغه جای شام موږ تر کلامي وسوه او دوی لکه یو قسم ما ته بیا دا احساس کېدی چې چونکې زه وزیرستانی نه یم زه وزیرستان نه یم نو ځکه ما سره داسې رویه خپلېږي السلام علیکم ویلکم ٹو خان کاسٹ زیم سول اظہر خان نن په دې پودکاسټ کې ما دا مهم ګڼل چې رمنګا یو ځوان سیاستدان له هم مکور کوچی راشي په دې پودکاسټ کې او خپل سیاسي سفر زم سره شریکي او بیا دا سیاستدان ما د منځنی پښتونخوا یعنی ټانګ دی خان لیکن مروت دہا غزینہ ذکر آ چود کچھ امن دل تک د پیخور خواہشہ خلق دیر پہ میڈیا میں بتاسو ہی نہیں خواہوئی تو ہم دا خبر سپیس ورکول ہم ضروری او آغا د ٹانگ د ڈی اے خان یا سمر ہم زمگا سابق فاٹ ہوا داغی پہ مسائل و باندھے ہم د بہ صورت ہے نون زم سرا پہ اسٹوڈیو کی موجود دے عبداللہ ننگیال صاحب عبداللہ ننگیال صاحب دو خورا کلی جہان مننا ڈیر مننا عبداللہ صاحب ہم خطاب سے ڈیر وقت نہ پیجن ہو داسی پہ مختلف تحریکنوں کی ڈیر پہ مهم زینو کې لیدلې په ډیرو مهمو زمواړو پاتې شوې نو داسې برات لګ نن انسایټس راکوې د مختلف تحریکونو شعر اساسو د سیاسي سفر چې تر اوسه پورې څومره تاسو کړی دی په دې کې د کم کم ایکسپیرینسز وکړل څومره زده کړې مو وکړې څومره کنټریبیوشن ورکو کم کم تحریک ته او د کم کم تحریکونو سره ولې لارې جدا کړې دا ډېر مهم سوالونه دي په دې باندې تاسو نن پوښتنه کوو ننګیال صاحب سیاست ته مو اولنی اٹریکشن سو داسې کوم شیزونه وو چې هغه د سیاست راتلو باندې تاسو چې کوم دی خواهش ظاهر کوو یا د سیاست وایسه جوړ شوی اول خو ستاسو ډېره مننه سویل جان چې موږ ته موقع راکړه داسې ده چې سیاست هومره بای برت یو قسم د ژوند سره تړلی یو سیز یو داسې پیشه ګڼلې ده چې د ټولنې ته او ژوند ته ډېر ضرورت دی نو زما خیال دی چې اول زه لسم ټولګي کې وم چې په سیاسي فعالیت مې شروع کړو په لسم ټولګي کې ما د احتجاج برخه هم او هغې کې ایز اسٹیج سیکرٹری ما ته یاد دی چې په یو ټیم باندې ما اسٹیج سیکرٹری توپ کړی و نو 2000 نه تر نن ورځې 2023 پورې سیاسي فعالیت مو کړی بیا تاسو سره ډېر زیات معلومات دي ځکه په لسم کې عموما خلک خبره خپل کور ته چې په لار زیرا زیر خپل لار سم کې نغټه خبره سیاست کول یا احتجاجونه کول دا واقعتا تاسو ډېر ښه بیک گراؤنڈ ہے پتی حوالے سرا لگ مخبر کے چہرہ لسم کی خواہ مندہ سیاسی تنظیموں نے نہیں کہنا بیا پہ کالج لیول کی ہوم ڈیل کے ملتا کالج کے بیا پہ یونیورسٹی کے دا کم داسی سیاسی تنظیم سرا پادش ہوئے اور داغے سرا دا جوڑخ سب وجوہات ہو یا پائے کے ساتھ اس کا کنٹریبیوشن داسې ده چې ما په 2015 کې چې ورته کالج ته راغلی یم نو هغې وخت نه موږ بیا پی ایس ایف پښتون سټوډنټ فیډریشن موږ یوه نرسری وه چې په هغې نرسری کې موږ ډېرې زده کړې وکړې او بیا په ذمہوار پوزیشن باندې تر یونیورسٹی پورې پوهنتون پورې موږ په دغې پښتون سټوډنټ فیډریشن چې ایز اے جنرل سیکرٹری یا صدر یا دغسې عہدو باندې رالو او وجه خالص دا وه چې په هغه ټایم موږ په طرف باندې میریټنسی ډېره زیاته وه او موږ به په یخ ټایم باندې لیکوال یوه رساله وه مجله وه منتلی هغه به موږ تقریبا لس مجلې راوړولې خپل کلي ته او په مختلفو ملګرو کې به مو تقسیمولې پښتون رساله چې کومه وه هغې نه به مو زده کړې کولې او هغې بنیادي وجه ما په خیال د قوم پرستۍ عناصر چې موږ د وجود ته ګډېده هغې یوه وجه دا وه چې موږ دې رسالو دا مجلې چې وې نور البشر نوید صاحب و ساحل صاحب و په یخ ټایم نو هغه ول چې کوم لیکل به د رسالو کې هغه به مو لوستل او هغې موږ یو اټریکشن هم راکول ورسره ورسره چې کوم حالات او چاپیرچل چې ماحول جوړ شوی و نو موږ غوښتل چې موږ د خپل کام او وطن له دې بدبختو له دې تیارونه راوباسو او یو
ښه رون مستقبل ورته وړو نو ما په خیال یې اټریکشن وجه دا تاسو خدا خبره کوی چې را په هندوم په سیاست کې تاسو ډیر لوی برخه وا ما دا اوریدلی دي چې را په دغه وخت کې تاسو کله هم د یونیورسيټي باندې دور کې په دې کې د آزاد پی ایس ایف په نامه باندې تاسو یو بل تنظیم هم جوړ کړی وو دا یوازې ستاسو زما په خیال د پوهنتون پورې نه و دا په ټوټل صوبه کې وو او دا د زما خیال د این پی ګورنمنټ وو تاسو خو د این پی د پارټۍ سره تعلق وو د آزاد پښتونستان دا سوري د آزاد پی ایس ایف بولې جوړو داسې وه چې دا خو کله عوامي نشر ګوند په حکومت کې راغله 2008 نه تر لسم پورې نو په دې وخت باندې هر کال به چې الیکشنې کېدې نو دغه 2008 او 10 چې کوم ټینیور وای موږ په دې شي این پی په ګورنمنټ شو او سټوډنټان چې دي هغه مطالبات او ریکوایرمنټس او سوالونه او پښتنې غوښتنې ډېرې زیاتې نو په دغه بنیاد باندې بیا عوامي نشر ګوند چې کوم په یخ ټایم مشرتابه وو هغو دا غوښتل چې دا پی ایس ایف په داسې موناپلي یا داسې خلک په دې باندې کښېنئ چې هغه موږ خبرې سره سم روانې او داسې ډېر غوښتنې او مطالبې نه نو په هغې چې کوم دا داسې هارډ ورکر یا هغه خلک چې ډېر تیز وو یا سخت وو یا زیات کومبرست وو یا نظریاتي وو هغه ټول به بیا دوی سیټ ته کول نو په هغې بنیاد باندې بیا موږ آزاد پی ایس ایف چې وو موږ آزاد پی ایس ایف جوړ دی او دا بل ته موږ غلام پی ایس ایف ویلی چې هغه سرکاري یا حکومتي مشینری لاندې کار کولی نو بیا چې کله موږ یونیورسټۍ نه فارغ شو بیا خو ظاهره ده چې این پی ته به راتلو بل چېرته به نه تاسو دا خبره کوئ چې په دې ګورنمنټ چې کله پارټیز لاړ شي کنه نو دلته کې بیا هغه نظریات شاته پاتې شي او چې کوم په ډېرو مهمو په انټرسټ باندې یا بلا چیزونه په نورو قصو اخته شي په مراعات او په حدو په قصو اخته شي نو هغې تاسو مطلب موږ خو عموما دا ګڼلي چې یاره نظریاتي ورکر د پارټۍ په سطح باندې ټکټ ور نه کړی شي یا د هغې باندې خبر شو تاسو وایي چې د دې اثر تاسو د پی ایس ایف په یو تنظیم کې هم ولید په سټوډنټ لیول باندې هم ظاهر خبره ده داسې وو چې په هغه ټایم چې یو افراد دوه درې داسې وو چې هغو چې کوم ډېر کی پوزیشنز باندې وو هغو دا نه غوښتل چې دغه چې کوم نظریاتي ورکرز دي دا د هغه سټوډنټس یونین بحالي یا سټوډنټس مختلفې مسلې یا یونیورسټو ته مختلفې مسلې یا چې کوم کالجونو یا نورو ادارو ته چې کومې مسلې دي هغه دې را هغه کې ریپرزینټ دی کې او موږ ته دې راوړي نو په دغه بنیاد باندې به بیا دوی داسې خلک مخې ته راوستول چې هغه دوی خبرې سره یس بوس ول خلک وو او هغه بیا دوی سره راله او موږ آزاد پیسې پشه پاتې ښه نو بیا دا ولنې الیکشن د انفی د پلیټفارم تاسو کړو نه نه بیا چې زه رالم یونیورسټۍ نه فارغ شوم نو 2010 نه تر 2014 پورې این پی زه جنرل سیکرټري وم خپلې علاقې خو هغه شی مسله بیا دا وسوه چې موږ چې کوم هلته مناپلی وه هغې دا نه غوښتل چې زه ټکټ هولډر شم یا ماته ټکټ میلاو شي نو په 2014 کې زه یو ینګ لکه بیخي میاشتې زما په عمر اوړېدلې وې چې زه الیکشن ته الیجیبل وم نو په دغه بنیاد باندې بیا ماته ټکټ نه شم میلاو او بیا ما آزاد الیکشن وکړی او الیکشن چې په ریزلټ باندې په دواړو الیکشنو شي ما ریزلټ داسې ورکړی دی چې پارټۍ ته مې خپل حیثیت هم ښکاره کړی او ما به د دوی د کینډیډیټ ډبل ووټ اخیسته تاسو دا خبره کوئ چې 2014 په الیکشن کې او 2013 په الیکشن کې عوامي نیشنل پارټي تاسو یې سوي په دواړو مخو کې تاسو آزاد الیکشن وکړو او په دغه آزاد الیکشن کې د هغې باوجود د این پی چې کوم کینډیډیټ د هغې تاسو زیات ووټ واخیست یس خو دې شي داسې چې دا 2014 کې خو زما مسله دا وه چې پارټۍ کې زه دننه ما یو سټرګل وو او ما ورته چې زه ټکټ حقدار یم په 2013 کې خو چې بیا زه الیکشن تیر شو داسې کال یو نیم دوه بعد بیا زه این پی سره ری یونین شوم نو بیا په هغې شي داسې وسو چې 2013 کې خو بیا موږ پی ټی ایم شروع کړو نو پی ټی ایم شي موږ هم تر ټولو زیات فعال خلک موږ وو بلکې فاونډر ممبرز وو موږ په دې پی ټی ایم په دورانیه شي ما په خیال اول وکټم زه جوړ شوی او ما چې ما نه مخ شي داسې څوک این پی شي هغه وکټم نه و جوړ شوی پی ټی ایم نو کوئی چیرې د دې کله چې تاسو الیکشن ته ودرېدې په 2013 کې د دینه مخکي چې کله تاسو د پی ټی ایم حصہ وای او د پی ټی ایم په فاونډینګ ممبرز کې تاسو وای هغه باندې هم لګ باس کو خو
خداره ته وای چې ان پی په دې یو بنیاد باندې چې تاسو تعلق د پی ټی ایم سره دای بنیاد باندې تاسو لا ټیکټ درنه کول 2013 بالکل دیش داسې و چې زه موږ اول اول دوره وکړه ل جو درازن دینا تر کوټه پورې او ډیر اوجدا اول اول دوره وا نو په دې دورې شې چې موږ واپس راتلو او در جوب تر رسیدو ز خپل هلکې ته چینټر کېده په ما دا زیره و شو چې ستال ټیکټ خوې پلان کې سړی تور کو نو ما چې بیا کمیټې ته ځان پېښ کو بره لاړم اټ د ان ما ته دا رزلټ ملاو شو چې څنګه ته ان پی سره د تعلق ته په پی ټی ایم سره د تعلق ته او په دې بنیاد باندې تا ټیکټ نشي ملاوې ده خو بیا ما چې آزاد الیکشن وکړو بیا ما ورته ثابت کړه چې ما ذاتی چې کم حیثیت وو هغه د دوی د پارټي حیثیت نه یو په ډبل زیات وو او هغه په رزلټ شي بېخ ښکاره او بیا په 2019 شي دوی ماته آفر وکړو چې ته راشه او ټیکټ درکو یا الیکشن یې موږ پلیټ فارم نه وکړه نو ما بیا سوري ورته وکړه او بیا زه مې چې جیل ته لاړو الیکشن نه پاتې کوم الیکشن کې 2013 2019 کې بیا وروسته چې یو کال بعد فاټا مرجر وشو نو صوبایي الیکشن غو خو بیا ما دا وکړه چې ان پی چې آفر وکړو یس ما ته ان پی آفر وکړو چې ته ټیکټ ته کاغذ جمع کا زموارو کسانو رابطه را سره وکړه نو ما ورته چې سوري زه نور ان پی سنه مو بیا خدا مې وکړه چې خپل حق مې ادا کړ چې زه جیل کې ومه ما ته یاد دی عارف افغان شهید هم ما سره نو هغه جیل نه راووته الیکشن ته او زه په جیل شي پاتې سو خو ما بیا خپل ملګرو ته وویل چې ان پی کم کینډیډیټ ته موږ په حلقه باندې تاسو هغه سپورټ کو باوجود دې چې ما سره بار بار زیاتې سو خو ما خپل حق ادا کړ ورسره ګوره عبدالله د تاسو د خبرو داسې محسوسیږي چې را په پی ایس ایف کې دنه تاسو سره یو ډیسکریمینیشن شو تاسو یو سایت ته شو یا کې تاسو آزاد پی ایس ایف جوړ کو بیا داغې نه بعد بیا تاسو ان پی ته راغی بیا یو الیکشن وکړو پای الیکشن کې تاسو د ان پی ریکنډیډیټ بیا اوټ سی واغس بیا تاسو د ان پی نو ودې ځکه آزاد شوې بیا رااله ان پی ته په 2013 کې او ته بیا ریکوست وکړو بیا چې کوم دې اګنور کړی او دا نه بعد چې بیا په 2019 کې د واټا د مرجن نه بعد یو بل الیکشن او پای بیا تاسو ریکوست شو زه په حیران بدې ما چې را د یو پارټي سره ویننګ کینډیډیټ چې را سره اوټ بینک سیوا ده یو دویم داغه بیک گراوند چې کوم دی د پی ایس ایف د لیول نه روان دی او د پارټي سره کنټریبیوشن دی او بار بار د خپل کمیټمنټ ظاهرې پارټي ته نو پارټي ولې تاسو کې انټرسټډ نه وا پارټي ولې تاسو دغه مقدر نه کړه ځکه ان پی خو ډیره لویه پارټي ده او بیا قوم پرسته پارټي ده او تاسو د ایډیالوجیز خو ټول د قوم پرستۍ دي لکه په دغه ټانګ کې یا په ډی خان کې د ان پی هغه شان دي فوټ پرنټس نشته کنه کم چې په کارو یا تاسو د ان پی پارټي ته څومره کنټریبیوشن په دغه وخت کې داسې ده چې یو خو زه فرام د ډے فسټ ان پی سره پاتې شوم ان پی نرسری کې را لوی شوی یو داسې سیاست او ان پی نه زده کړی دی او ټول سیاست او ټول افکار او ټول هر سمو باچا خان نظریات سره تړلی او دې کې مسله دا ده چې چونکه په پارټیانو کې مختلف ګروپس دي او هغه ګروپس چې دي موناپلیز دي او هغه سره به ته بیا انټریکشن کوي هغه ریکوایرمنټ په پوره کوي هغه ته به یس بوس او دغه کیسې کوي او موږ په خپل سیاسي ژوند کې کله چاته دغه سی یس بوس او سرټیټی نه دا کړی او نو په خپل سټرګل موبیلیو ساتلی ده په خپل جدوجهد او په خپل تنظیمي منډې ترپ یې مو یقین ساتلی ده نو دغه وجه وا چې ما دغه موناپلیز یا د یس بوس یا دغه چې کوم طریقه واردات ته په دې روایتي روایات دي دغه سره زه بلد نه وم نه خوند را کولای چونکې زه یو سیاسي ورکر وم نو په دغه بنیاد باندې به زه اکثر نورم شوم او سیټ تبم شوم او بیا کنټریبیوشن دا او چې په ان پی کې چې ان پی جوړه سوې دا ما خیال دی مسعود پار کې کې ان پی کینډیډیټ نو او چې زور سره ما په 2014 کې ما ان پی ته په ساوت وزیرستان مسعود بیلډ کې کینډیډیټ ورکړم هغه مسعود بیلډ کې چې کوم رزمک او په میرانشاه او په مکین کې باچا خان په کاڼو وشتلو په یک ځای شي ما ان پی ته کینډیډیټ هم ورډه درې زره ووټونه ما خستی و کینډیډیټ ډیر مضبوط کینډیډیټ جهانگیر مسعود نومې هغې نه بعد د ټول ایف آرس کې زما ایکټیویټیز وګوره چې کم ټایم ان پی کې زه وم نو شپږ ایف آرس وایي ورځې ما ته یو ذمهوار سړی وایي چې ته صوبائی صدر ایک ایف آر ٹانگ جنرل سیکرٹری ہے چتو ہر ایف آر آر ضلع تذان رسے
مورته چې مال کدا سي د چز صبحي جنرال سیکرټري یا صبحي و د ادارې ز خایسه ای و اف ار جنرال سیکرټري نه نو دغه مسلې وی چې ما تر پیښې وی په ان پی کې او الکم هم دې روجدا شپږ افارونه به تاسو ته پته چې جوب نه ونیسا په نوخارې و درو دا شپږ افارونه دې روجدا ما په خیال پاکستان په دې اردو الکو کې وا تر زیات ټولو زیات ما په خیال دغه الکو ټیک نو دغه وجه وا کنټریبیوشن هم بیخي ډیر وو او په دې کې خوند خبره ده چې په یخ ټایم څومره تنظیمونه وو شپږ تنظیمونه وو موږ څلور تنظیمونه ما پاک کړو چې ټیکټ ورکړي دوه تنظیمونه ما اگینست کینډیډیټ پاک کړو خو اکثر به میجارټي په ماینارټي بدله شو او موږ ته به ټیکټ بیا نه شو دا خو به موږ چې ته تپوس کوو که ایمل خان سره مو برابر شي یا نور چې کوم په دغه وخت کې تنظیمي عہدهدارانو د این پی او داونه دا پوښتنه به لازم کوو چېره بولی داسې قسمه لیک اپ شته او تاسو سره پوټینشیل کینډیډیټ هو بولی هغه نه دی فیسیلیټیټ شوی خو داسې ښکارېږي عبدالله ننګیال صاحب چېره په وخت په وخت باندې تاسو چې کوم څومره هم سیاسي جوړښت د وخت هغه د صحده پورې چیلنج کړی دی او دای ته مخامخ ولاړ یې په دې کې به تاسو داسې نه ښکاري چې تاسو هم څه خپلې څه غلطیانې به ویل چې د هغې په بنیاد باندې به تاسو ته پارټي چې کوم دی دغه سپیس نه درکړی داسې ته چې دا خبره بیخي تاسو ټیک کوئ ما هغه ورځ یو ملګری مې دی ډاکټر صاحب دی اکسفورډ نه پی ایچ ډی کړی ده هغه ته مې دا وویل چې یار ما ته خو داسې مسله ده چې زه خو این پی کې بیا پی ټی ایم بیا این ڈی ایم ایڈجسٹ کیږو نه او د ما کې مسله یا مرض څه دی زه په دې خپل مرض نه پوهېږم نو هغه ته مې چې خپله دا بیماري یا دا خپل روداد بیان کو چې دا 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 داسې داسې کیسه ده نو هغه یو ټکی ما ته وکړه چې ته خلک بیروې دا کوټوال بیرول ورته چې وې یارې وې ډارې نو هغه خیری سړی تا نه ویریږي یا په دې هغه کې هغه سړی تا نه ویریږي چې ته چا سره سفر کوي چې دا خو ما په چوکۍ را نقشې نه نی نو ته مهرباني کوه چې دا بیرول مه کوه نو بیا به ته د اګنورنس او ایسولیشن طرف ته نه ځې او دا ویدن د پارټیز یو پولیټیکل سیستم کې چې تاسو یې نو دا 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 ونریبلټیز هر ځای دا مسایل هر ځای دا دا نشي کېدای خو اني هاو په دې خو بیا مطلب ډېر اوږد باس کېدلی شي چې را ولې این پی دومره لیک اپ کې وا او دومره سپیس نه دی درکړی دا راته ووایه ننګیال صاحب چې دا پی ټی ایم تحریک کله جوړېدو نو تاسو به موږ یو درې سرو فیسز به لیدل محسن داوڑ صاحب وو علی وزیر صاحب وو منظور صاحب وو تاسو وو نور بلا ملګری وو د پی ټی ایم په راژوندي کولو کې او بیا پوره ستاسو یو کردار وو داسې راته ووایه چې د پی ټی ایم په راجوړولو کې بنیادي طور ستاسو کردار څه وو داسې ده چې دا پی ټی ایم خو یہ پیو ورز جوړ شوی شاید نه ده چې تو چې بس نکیب الله شهید شو پی ټی ایم جوړ شو دا خو تقریبا 2013 14 نه علي ژوندۍ دی منظور ژوندۍ دی موږ په دفاع ته باندې چې څومره ظلمونه او یا اپریشن یا د بازارونو وران شو یا خلک بې روزګار یا ملیټنسي وا په دغه دې حوالے سره موږ یو تنظیم جوړ دی ما والی شاباز هم را سره ستوریانه شیرپا او پاجی ایډوکیټ دا غم را سره بیا داسې یو په 2013 14 کې فاټا ولسی پاسون په نوم باندې په پېښور یونیورسټۍ کې موږ یو غونډه وکړه دا ټولې فاټا تنظیمونه موږ وغوښته نثارباز او دغه صادق دواړ او دا ملګري ګوا دي صادق دواړ په کوټه کې و ما ته یاد ده نو پېښور ټول سټوډنټان موږ وغوښته چې موږ د فاټ ش اویرنس پیدا کو او دا خلک را پیدا رو چې د خپل ظلمونو خلاف اواز پورته کی بیا هم پټان کې پروګرامو کو شاه فیصل غازی او علی ال تلر خبرې هم سره واړولې په ډی خان شمو یو پروګرامو کو درازن د شکم پروګرام وې موږ په ګومل انویسټ شي پاغه شي منظور هم را سره نو منظور خدا سه پښتې هم ډیر کشر وو او دا سه ډیر ایکسپوژر هم نو موږ سره به ناستو از کشر بر سره ناسو ملګری را سره ناسو خو خلکو داسې نه پیژندلی نو په درازن د شماته یاد دی ملګرو پښتنه هم وکړه چې دا شیخ څوک دی چې دا راوستی دی ملګري مدالي او نور خان عالم ملګری باسط و احساس و نور ډېر ملګري وو ماته یاد دي اوس هم بیخي لکه نن چې راته یاد دي نو هلته بیا موږ دا سټرګل وکړی هغه سټرګل بیا موږ په کواډ کې یو مرجر او نان مرجر پروګرام چایشه او نو پاغې شي موږ
پروگرام تعالی لاړ یم ورته دا پروگرام ٹھیک نه ده نو هغه نه پس بیا داسې ډیر غنو هغه تنظیم داسې ډیر فعال نه سپاته فیسبوک باندې اوسم پیجونه پراته ما جوړ کړیو فټاول سی پاسون نو هغه نه پس بیا دغه چې نکی انسیډنٹ وسو موږ به وخت په وخت بیا هم پر اپتی و سره علی او زه منظور او د نور ملګری محسن په اختیار باندې داسې کنټریبیوشن نه و موږ سره په دې غشې خپل نارت وزیرستان والی سره به خو موږ سره په رابطې نه و چونکې د ان وای یو شو نو هغه نه بعد بیا چې نکی بل کیس وسو نو موږ بیا سره ری یونین شو او رالو بیا موږ هلته چې کومې موږ ایریاز دي لکه مسعود او بیټنو وزیر رو دا وړو دا موږ به چې کله دلته رالو نو موږ به چې پروګرامونه کولم په دې بنیاد کوو چې زه بیٹنو نمائندگی کوم علي وزیر وزیرو نمائندگی کوي منظور مسعودو نمائندگی کوي او محسن دا وړو نمائندگی کوي او په دې شی بیا موږ منظور چې دی هغه ته سپیس دا ورته چې چونکې د غیر سیاسي یا داسې په چا په رنګ شي رنګ نه و موږ خو نور ټول رنګ وو څوک یې چا په رنګ شو څوک یې چا په رنګ شو نو دی بیا رامخ تم سه او بیا ورو ورو دغه کیسې او بیا پی ټی ایم موږ په دې اسلام آباد چې 2018 شي جوړم سه او بیا تاسو ولیدی شي تر کوم ځای ورسې بالکل او داسې ده لکه تاسو دا خبره کوئ شره منظور تر دغه درنې پورې چې کوم مطلب اسلام آباد کې شو تر هغه پورې د یو څو ته ویلی شي یو مدني فعال و یو سوشل اکټیویسټ و په مختلف تنظیمونو کې پاتې شوی دی انټرسټینګ خبره دا درته وکړم چې اول به منظور ځان سره منظور قبایلي پښتین لیکل نو اکثر به ما جولۍ ورته وغوړوله چې ته له دې قبایلیت نه له دې محدود سوچ نه راووځه د قبایل ټکی له ځانه لرې کړه په 2014 کې نو بیا له ډېرې خوارۍ نه پس مو د نه قبایل ټکی لرې کړی او هغه ما ته اوس هم یاد دی بیا د صدر و د قبایلو ذمهوار و بیا اکسیډنټ هم کړی و بیا پروګرامونو خو دا ټولې کیسې داسې دي چې موږ په مخ شې تېرې شوې دي او پی ټی ایم داسې ده لکه موږ چې داسې بچی چې موږ په خپل لاس راستر کړی یاره او دا کې داسې و موږ خو دلته اکټیویټیز لیدل داسې او واقعتا ستاسو په کې یو ډېر پوره کردار و خو پاتې شو منظور پښتین نو هغه دغه ځای راغی او د هغه چې کوم بیا فالوینګ جوړ شو او دا چې کوم دا سیزنو نو هغه د هغه نوم ته زیات راټول شو په نسبت ستاسو او د نورو ملګرو باندې او د مشرۍ زیات بوج په هغه باندې پریوت او د هغه نه بیا د خلکو تمام په ټوټل خیبر پښتونخوا کې زما په خیال پرې تنظیمي د دې تنظیم او د درنې وروستو ډېره زیاته پاونه ذمهواري او بیا تاسو زما په خیال ډېره مضبوطي ملګرتیا کړم دې بل سره او بیا د ډېر وخت پورې خو تاسو یو ځای وي دا راته وایي چې د پی ټی ایم سره او لارې چې جدا کولې یا د پی ټی ایم په تحریک په اکټیویټیز کې ستاسو نه شرکت چې کوم دی د هغې بنیادي وجوهات څه جوړ شو داسته چې موږ تر پی ټی ایم بیلیدونه یوه ورځ اول هم موږ منظور د ډوډۍ په وجه وه تر نن ورځې پورې داسې لکه موږ داسې تعلق نه ده سره خراب شوی چې موږ وایو چې موږ یو بل ته ستړي مشي نه کوو یا یو بل سره ناسته پاسته نه کوو یا خبرې نه کوو داسې تعلق نه دی خراب شوی خو خبره داسې یو نیم اکټیویټي کې سره تاسو سره خفګان راځي که چې شروع شو دا نه بعد تاسو په نور اکټیویټیز کې موږ نه لري د پی ټی ایم هم په دغه وجه باندې پوښتنه کوي نه دا داسې نه وه دا داسې و چې موږ خو 2013 کې چې کله الیکشن ته لاړو نو موږ اول ورځې نه دا اختلاف و چې موږ چې یو سیاست کوو یو منډه ترپه اکټیویټیز جدوجهد کوو نو د دې لکه یو غنمو فصل چې موږ کرو او تخم او بار سه موږ ورکو چې لا وشي او درمن ته غنم لاړ شي نو په یخ ټیم شې ته وایي چې دا ویشت نور څوک سره وکړي د غنمو ته الیجبل زه نه یم چې ما ترې غنم میلاو شي نو موږ ورته چې دا سیاسي سفر کې چې دا ټول اکټیویټیز ته کوي نو په کار ده چې دا الیکشن ته موږ ځنې ملګري په خطر ولو په دې باندې موږ بحثونه کېدل په الیکشن نه مخکې هم کېدل بیا الیکشن نه 2013 نه وروسته هم کېدل خو په دې 2013 کې چې کله الیکشن په ډی خان کې ماته یاد دي چې جلسه وه نو په هغې شي موږ زه او محسن جلسې ته ورغلي وو او سید عالم دی او دا نور ملګري اول تلي موږ کمپین نه ورلو نو په هغه جلسې کې اقبال عالم الیکشن ته ولاړو مسعود عارف هم الیکشن ته ولاړو وزیر
نور ځنې ملګری الیکشن ته ولاړو، علی هم ولاړو، خو علی الیکشن عارف نه ولاړ، علی ولاړو، علی جلسې ته نه و راغلی، اقبال لالا راغلی. اقبال لالا په دې جلسې چې تقریر وکړې، خبرې وکړې، او ما او محسن ته موقع ځکه نه کړه راسبه چې تاسو الیکشن ته ولاړې. نو موږ ورته چې الیکشن ته خو اقبال لالا هم ولاړ ده، نو هغه سره ولې دا لکه ډول پالیسي ولې چلیږي؟ خو بیا موږ صبر وکړی او بیا موږ دا بیسونه روانو. تقریبا دو درې کاله د کام د یو لوی کاز لپاره موږ په خپل هر څه شي باندې پښی شوی وه، په خپلو جذباتو، په خپل احساساتو. بنیادي کنفلیکټ چې ننګیال صاحب، دا بنیادي د پارلماني د مزاحمتي سیاست وو که د دین علاوه نور مسایل هم؟ نه نه، په یخت پارلماني او غیر پارلماني مسله وه. خو دا او دې کې هم یو فیکټر دوه داسې و چې هغه انټینشنلی دا خبره دې ته جوړوله چې دغه غیر پارلماني ټکی ډیر زیات زورور هم کې او سپورټ هم کې او په دې باندې یو ټینشن هم جوړ کړي، او هغه خلک نن ټول په پی ټی ایم سره په ګرونډ نه دي موجود. چا څوک چا به دا شی جوړولی؟ هغه ټول نه دي موجود، او موږ هم لرې کړو او ځان هم لرې کړی. تاسو دا خبره کوئ چې کوم خلکو د غیر پارلماني سیاست نریټیو له وده ورکوله، هغه د پی ټی ایم هغه شانتي فعال خلک نه دی پاتې، په ګرون نه دي موجود. فعال به په ګرون موجود په پاکستان کې نه دي موجود، یا په پی ټی ایم سره نه دي موجود، شتون نه لري. نو تاسو لږ لږ به زموږ د اورېدونکو په دې کلیر کوئ چې موږ چې کوم کتونکي دي اورېدونکي دي، هغه لږ ڈاؤٹس کے چیئر استا سو نیریٹیو سو بنیادی طور یہ سو پوائنٹ سو دا پارلیمانی سیاست رت لو او دا ہوئی دا غیر پارلیمانی یا مزاحمتی سیاست کے پاتے کے آرگومنٹس دا منظور طرف نہ سو موږ خو په دې باندې ډېر بحثونه شوي دي، ډېر زیات بحثونه شوي دي. خو پارلماني دا و چې ما درته وویل چې موږ به ورته وویل چې وروره، چونکې یو تنظیم دی که هغه فعالیت سیاسي هغه کې برخه ونډه نه اخلي په دې سیاسي الیکشن مرحلې کې، نو په کار خدا چې موږ سټیټ نه منو یا سټیټ دا چپټر نه منو چې موږ الیکشن ډیموکراتیک پروسیس نه منو، نو دې ډیموکراسي چې کوم آئین جوړ کړی ده او کوم دې ډیموکراسي لاندې موکنه نه ده او یا عدلیه ده یا نورې پیشې دي، هغه ولې منو بیا موږ؟ که دا یوه پیشه نه منو او نور دا ټولې پیشې منو، زه عدالت نه ضمانت کوم امنه، زه ډاکټري کوم امنه، زه وکالت کوم هغه منه، زه سرکاري نوکری کوم هغه منه، خو زه د جمهوریت چې کوم دغه یو پلیټفارم ده په دې ته تلو شی نه منو. موږ به دا خبره کوو چې کوم معتبر اداره د پارلیمنت د هغې پروسیس موږ نه منو. یس، خو لکه تر ټولو ذمهوار فورم چې ده چې په سیاست شي او په دنیا هم مني او ریکګنایز فورم ده، هغه ته نه ځې، نو ته په چوکونو باندې کار وسته احتجاج وکړې او په پارلیمنټ باندې یوه ورځې خبره وکړې، نو دا تر هغې نه زر پیرې غوري. موږ به دا دلیل پیش کولای چې وروره په هغه باندې په غیر پارلیماني تحریک ډیر وده کولی شي، نو بیا خو به این پی چې دا خدای خدمتګار پارټي ته نه بدلولی، بیا خو به خیګر ورور پښتون چې خان شهید تنظیم وه به بیا پارلیماني ته نه تلی، بیا خو به تاسو وګورئ چې مزدور کسان پارټي په 2022 شي یا شل شي د پارلیماني طرف ته مایل کیږي، او بیا یو تحصیل بلدیاتي الیکشن چیرمین هم جوړیږي او الیکشن کوي. نو که چېرته دا په 1973 شي یا په 70 شي چې کله مزدور کسان پارټي او پیپل پارټي شریک جدوجہد کولای، نو چې پیپل پارټۍ سره دام پارلیماني سوی وي، نن به پیپل پارټۍ څومره پوزیشن ده، مزدور کسان پارټۍ سره کوم پوزیشن ده؟ نو که دا په یخ ټایم سوی وي، نن به دې هم دومره سفر کړی څومره چې پیپل پارټۍ کړی ده. او پیپل پارټۍ خو ته له قربانونه هغه نه شي سرغړونه نه شي کولای، هغې څومره شهیدان دي، څومره کنټریبیوشن دي. نو موږ به دا تجویز پیش کولای، دوی به وایي چې نه پارلیمانی پارٹیانو څه کولای شوی، بیا خو این پی موجوده ده، پښتونخوا میپ موجود ده، نورې پارٹیانې موجودې دي، نو دغه شی باندې به موږ سر نه سره خلاصې ده. خو موږ په دلیل چې دا ویل چې دا چونکې په دې فاټه باندې په پښتنو باندې چې کوم ملیټنسي او دا نور حالات تیر شو، په دې شی دې پارټو کردار خو ادا کړی ده،
خو عمر کردار ایکستریم پوزیشن کردار نه دا کړای چې کم سپیس موجود ده نو یې پر پی ٹی ایم رااله اوس کدا سپیس موږ فیل کوو نو دې نه ګټه یوټیلایز کوی نه منیج کوی نه نو بیا خو به موږ مزدور کسان پارٹی رنه جوړ سی نو په دغه بنیاد باندې موږ دغه ډیبیټ روانو او ایٹ دا اینڈ د خړ کمر واقع نه بلکې د عالی گرفتاره نه دوی میاشتې اول په پارلیمنت کې دلته موږ علي منځ کې تر کلامي وسو په دغه بنیاد باندې چې دوی وایي چې ته به مذاکراتي وفاق سره چې کوم مذاکرات دي هغه چې به ته موږ سره دې برخه نه وي نو ما ورته چې وروره زه پی ټی ایم حساب یم او سټیکس مې هم دي دلته مې جدوجہد هم کړی ده او تاسو عمره کنی تر تاسو کم قربانۍ مې هم نه دي نو زما علاقې مسائل دي نو زه به دا خبره خامخا کوم زه به هلته زه در سره نو په دې باندې منظوره والی زمانه نو په دغه ځای شمه موږ تر کلامي وسو او دوی لکه یو کیسه ما ته بیا دا احساس کړي چې چونکی زه وزیرستان نه یو زه وزیرستان نه نو ځکه ما سره داسې رویه خپلېږي نو دغه چې کوم ما سره فیلینګز وو هغه بیا ورو ورو بیا په چې دوی پر مکین شي څه وکړو نو بیا ما وایي چې دوه سره خو نور اوس آپشن پاتې نه ده اخر ډز بدر باندې کوي بل خو چې نه دې لارې ته پرېږدي نه دې مخې ته پرېږدي نه په سیډ ور سره پرېږدي او نه دې ملګرتیا ته پرېږدي نو دین خدا شه ده چې دې نه لارې جدا شي تاسو ننګیال صاحب ګورای او دوه درې خبرې دي کنه یو خو پارلیماني غیر پارلیماني یو ډېر لوی ډیبیټ هو پای کې بیا تاسو انډیم طرف ته لاړې کنه اخو یو ارګومنټس دي دا ولې طرف خپل شته تاسو طرف خپل شته خو بیا داسې لارې نشوي کتلی کېدی لکه څنګه چې علي وزیر په پارلیمان کې هم ناست دی او د تنظیم حصہ هم دی نو داسې یو منځنۍ لار نشو پیدا کېدی چې په هغې کې تاسو پارلیمان هم کولی او مزاحمتي سیاست هم کولی نو دا خو مسله وه که نه تاسو وګورئ ما درته وایي چې علي پارلیماني اکسپټډ دی خو ننګیال او محسن اکسپټډ نو ٹھیک تھا نن شاہ فیصل میئر دے مجھے ڈیر تکڑا مل کر دے شاہ سام سڑا دا خو نن آگے ایکسیپٹیبل دے او ایکسیپٹیڈ دے اب روز جیل تم تلے واڑیا لیتا او پی ٹی ایم مل کر ہم دے اور جیسے سبا لمزے بھی الیکشن کے یا ایکسیپٹیڈ دے خو عارف ایکسیپٹیڈ ہو عارف شہید اللہ دے بخشی خو زه اکسپټډ نه یم ملګری اکسپټډ نه دي نو دغه چې کم غو دوروی پالیسی یا دو مخی پالیسی چوا چه او سڑی پاره او پالیسی دا یا مای پاره پلا پالیسی دا نو پا دغ بنیاد بانی مرا داغا چه کم ما در توی چه فیلنگز وی مرا آل دو ازرا تلس نو او رو رو زیاده دا او اخیر دیتا مجبور کرو چه دوی گریوان تا تر گریوان را ورس دو نموشوی چه بس نور بیا دا شدید سفر شدید مزید تاسو لگه دا خبره دیر سخته کوئی دا گریوان خبره یا دا دس خبره د منظور غوندې سړي ته دا تمه کول اني هاو دا ډېره سخته خبره ده چې راغو د لیول ته ځینې اساسي اسمپشنز کې دي شي منظور ته غوزه اوس هم احترام لرم او منظور خبره نه و خو منظور ارد گرد چې څوک سراونډینګ شي چې پرچل شي ور سره موجود وو هغه تاسو ته تل شي چې تاسو پر جدایخ کې د منظور دومره کردار نشه سمره چې داغه د چاپرچل خلکو کردار وو زم دا وایم خو ګیله دا وا چې منظور هغه کردار هغه مشره چې کوم د باندې پټکای پروت وو هغه پټکی ور کردار چې واغه دا دان کړی چې په کار دا وای چې خپل د نږدې خلکو ته ویلی وي الانکه ما سره ډیر زیات احترام رښتا وا او دا صحیح ده ما ته ډیر احترام لرله ما به خبرې عمل هم کولې ما خبرې منله هم مشوره هم منله خو چې کوم دا خلک یو دا هم د موږ ته داسې فیل کېده چې د په ډایرکشنز باندې دا خلک لکه علي چې ما سره څه کول خو د په ډایرکشن یې کول د علي خو په خپل ما ته نه ویلي وه چونکې علي خو پارلیماني سړی وو پی ټی ایم حصه په یو آیین لاندې وه هم نه زه پارلیماني نه وم زه خو ایم این ای نه وم صحیح ده که الیکشن مې کړی و خو مینې خو نه نو زه د نه زورور وو په پی ټی ایم شي خو هغه چې ما ته وایي چې ته به مذاکراتو ته نه را سره ځې یا به ته خپلې علاقې نمایندګي نه کوې نو دا یې چا په وینا کوله دا خو ښکاره خبره چې علي نه یې پاسه څوک ده یو سړی ده هغه نګیال صاحب داسې ده چې یاره د دې خبرې سپیناوی خو په منظور ډېر ښه کولی شي او علي به کولی شي چې یاره په دغه وخت کې څه شوي او یا د هغوی په دې پوره ستاسو پرې خفګان کې چې کوم یا د جدایخ کې د هغوی کوم حده پورې کردار یا ستاسو د هغوی سره نیریټیو وه تا خو به هغوی موقع برابر شي موږ هغوی سره هم په دې خبرې کوو خو دا راته ووایي چې یاره زموږ عام چې څومره پښتانه دي هغه وایي چې یاره پی ټی ایم او ډېر یو ضرور تحریک وو او د پی ټی ایم پوره لاسته راوړلی دي ډېر خلک د هغوی د طریقه کار سره به اختلاف کوي د هغوی د نارو سره به اختلاف کوي خو تر څو چې هغوی د آئینی حدودو کې دننه دي نو
پښتانه یو لارج چې کوم میجورټي او سیکولډرز دی هغه اکسپټ کوي. تا راته وایي چېرې آیا دا تاسو چې په خپلو کې په دې خفګانونو کې داسې ښکارېږي مونږ ته چېرې تاسو په خپلو کې خفګانونه نو د پښتنو د مسایلو د ستونزو د حل لپاره مونږ چې ورته داسې وایو چې هره د لارجر مسائل د حل لپاره لارجر امپیکټ لپاره د لارجر اثر لپاره یو منزل ته د رسېدو لپاره که په دې چې څومره هم دا غلط فهمۍ دي دا مسایل دي په دې باندې په وخت مونږ دلته قابو بیا مونو او دا تفریق چې دی دا به خپله ګرانه ولو نو آیا تاسو داسې څه کوشش نه مو کړی چېرې یا صبر مو کړی وی وخت مو ورکړی وی یو جرګې په فارم ناست وي او دا خپلې غلط فهمیانې یا دا ایشوز چې کوم دي دا ریزالو کړی وی داسې ده چې تاسو ټیک خبره کوئ. ما اول خبره یوه درته وکړه چې موږ 2013 نه تر 2021 پورې انتظار وکړی درې کاله مو کام دی یو لوی کاز لپاره صبر او برداشت کولی حالانکه له هغې ورځې نه موږ سره دا کیسې روانې وې دا رویې او دا چې کوم سلوک و دا موږ سره روان و خو موږ د کام لپاره او بیا جرګې چې دي جرګې مو هم کړې دي جرګې چونکه جرګې شي زه ایز اے ثالث هم پاتې شوی یم او ایز اے فریق اخر شي هم جرګې شي پاتې شوی یم نو دا ټولې مرحلې موږ تیرې کړې دي خو چې بیخي اول یار پشوانه او اخیری تاسو ولیده چې کوم ځای ته کیسه ورسېده نو په دغه بنیاد باندې بیا موږ وایو چې نور سفر چې تر کوم ځای کېدای او دومره خبره دا و چې لکه یو سفر چې ته کوې نو په کنفیوژن چې سفر نه کیږي چې یو لامحدوده چې ایم او ګول او منزل معلوم نه وي او ته سفر کوې نو په بلایند فالوینګ یا په تورې تیاری چې سفر شي دي هغه ډېر ګران شي او په دې شي به بیا ته ستړی کېږي هم او چې څوک ډرایوینګ سیټ باندې ناست یې هم ستړی کېږي خوب هم ورځي نو موږ ورته وایو چې ته د سفر او د ګول او د منظر راته ښکاره کړه او که داسې په تیاری شي او خلک کنفیوز ساتلو شي سفر یې نو دا سفر یې بیا نه کېږي چې څومره کنټریبیوشن تر 2006 یا 2020 پورې کېده موږ کړي دي او موږ وکړه او خلک یې فیل کوي هغه چې موږ علاقې چې تاسو لاړ شئ سوات هم جنګ ځپلې وه تاسو چک پوسټونه هلته لینډ ماین هلته مسنګ پرسن هلته اکسترا جوډیشل کیلینګ دغه موږ خو دغه مطالبې بنیادي نو آخو تر ډېره حده په 2020 پورې موږ خپل ګول ته ورسېدو نو مزید سفر لپاره موږ ورته چې خپل پروګرام واضح کول او منزل او ایم او ګول معلومول دي او پس هغه په داسې کنفیوژن چې دا سفر نور ممکن نه دی تاسو دا خبره کوئ چې زموږ د جدای خو بنیادي وجوهات دا و چې موږ یو کلیر ډایرکشن وخ د تحریک چیرې دا موږ ته یو کلیر فریم ورک راکوي چې دا به کوو د دې نه بد کوو که زموږ سره داسې قسمه حالات پیښیږي داسې قسمه ریزیسټنس موږ ته راځي د هغې کاونټر پالیسي زموږ سره د چا به کم اختیارونه په دغې باندې ستاسو اختلاف او په دغه اختلاف باندې تاسو نور خو داسې ده چې موږ خو په دې سختۍ شي که تاسو وګورئ په پی ټی ایم باندې څلور سختۍ راغلی وي چې کوم مین سختۍ وي یو یې ارمان شهید کیس و دوم یې عارف شهید کیس و دریم یې علی باندې اټیک و چې شهیدان پکې کې وشو سلنه مې خړکه مړ ٹھیک ده خو په دې څلور واړه کیسونو کې موږ فرنټ مین کردار ادا کړی بلکې د عارف مرګ چې وو یا عارف په مرګ شې ما درې شپې هلته وکړې دا نو ټول راغلم علي سره ما ورته دا پښتو نه ده چې درېیمه نه یې تېره شوی موږ ځینې راځو چې کله مې اخري جلسه په ماڼه شي وکړه او بیانیه مې کوم ته ورکړه هغې نه پس موږ زه راووته ټیک ده هغه نه بعد علي باندې د اټیک خبره وه علي باندې چې اټیک وسه په دې ټول پښتانه شي او په ټول پی ټی ایم شي وایي د سیاسي ورکر و چې پیدل هم ځان مې ور ورسولی او په مورچې شي پنځه ورځې په ټوپک مې ورسره نیولی وو او ورسره ناست و او بې افسوس خبره ده چې په علي باندې پنځه ورځې وروڼو او موږ او ټولو جرګې وکړې چې الیکشن څه کوو کوو یې نه کوو کلیر یې خبره وکړه ده وایي چې نه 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 کوو په اخرې شپې چې سبا هم هلته ویدن 24 اور یا 12 اور چې ما ته ده وویل چې ته لاړ سه کاغذ جمع کړه الیکشن ته کاغذ ما ولایت الله حیات خمینی دا غیر اخیستی دي او ته هم راواخله ما ورته چې سبا خو علي لاسټ ډیټ ته نو زه څرنګه نن لاړ سه تر اوسه خو ته وایي چې نه کوو نو ما ته چې بس نه کوو چې ته نه کوې زه نه کوم خو چې ده کله بیا دا راته وویل نو ما ورته چې علي دا خو ډېر افسوس خبره ده بیا دوې ورځې اکسټینشن میلاو سو ما کاغذ هغې کې جمع کړم او څلورمه واقعه چې کومه خړ کمر والا وه نو خړ کمر واقعه هم داسې وه چې زه په هغې ورځې پشین شوم
مړه پښین لورلای جلسه وکړه بیا لاړو پښین تر سار 3 بجې ورسېدو څلور بجې او بیا چې سره یو د کېدو ما تخوال پته و چې دوه خړ کمر تزي داسې درنه روانه ده ندیم او هني پښتین ما سره په گاډي شي او کاکا شفی ترینو نو هغه رابطه کولې کولې نو هغه نه بعد موږ چې غته ورسېدو په دوه غنټې یا درې غنټې خوب مو کړو چې غراویش کړو چې یاره داسې په علي دوه منیا ټیک سوی ده او زه بیخي شاک سو چې کله ما دا خبره وکړه چې علي او محسن پسې مړه دي نو ما بیا رسول داوړ یو ژرنالیست هغه ته کال وکړی بل موږ یو بل ملګری ده هغه ته مې کال وکړی ما چې وروره څه پوزیشن ده وایي چې نه دوی بچ دي خو نیولي دي او کسان ډېر مړه دي نو ډایرکټ موږ هغه جلسه پرې شوه او راووتو زه پښمنۍ ته بنو ته راورسېده او سهار له محسن له خړ کمر نه نور رسېدلی چې موږ ام حسین په کور شو ورته ناست وو او بیا پنځه ورځې درنم موږ خدای په فضل سره موږ وکړه چې سخت دروازې والاوه چې بیخي موږ د مشرتابه ته وویل هغو مسیجونه وکړو چې موږ یو سړی هم الاوډ نه ده چې در ورسو نو دا څلور واړه چې ګرانې مرحلې وي دا خو موږ ورسره تېرې کړي دي او بیا خړ کمر چې څومره نیګوسیشن دي څومره څه شی سوي دي کړه وړه سوي دي ا ټول موږ کړي دي خو سختۍ په وجه موږ دغه نه دي پرېښو زه اوس تر نن ورځې شډول فور شي تر اوسه زه له شډول فور نه وتلی هغه موسټ وانټډ چې کوم ټیررسټ هغه ده لیست ده په ای سی ایل باندې زه ایف آی آر پرون مې هم ایف آی آر تېر کړی ده پټانګ نو تر اوسه پورې موږ خو هغه سختونه نه یو وتلي خو موږ سختې په بنیاد باندې پی ټی ایم نه ده پریشه خپل بیانیې په بنیاد باندې پی ټی ایم ته وایي تاسو ته وایي نه لکه بیانیې چې وو د پښتون قوم د حقونو د حوالې سره تاسو وایي چې دا غیر وراډیو خو له پی ټی ایم چې کوم تحریکی نریټیو ده یا دا غو چې کوم طریقه کار ده دا غیر سره نیو وراډ دا خبره موږ دا یو چې کنفیوژن شي سفر نه کوو موږ یو کلیر ډایرکشن شي سفر کول غواړو او کلیر ډایرکشن دا دی چې موږ خپل وطن ته امن ترقی او خوشحالي راوړو روزګار راوړو تاسو دا وایئ چې 2014 کې چې کله تاسو الیکشن ته کاغذ نه جمع کوو علي او تاسو دا خبره کړو چې یاره موږ نه جمع کوو په اخر ورځ باندې تاسو وي تاسو دا وایئ چې 2014 الیکشن ته موږ بالکل بے پروګرام نه راوړو مطلب اس پروګرام نو د الیکشن ته کولو نہ الیکشن داسې پروګرام وو چې الیکشن ته موږ ما ټیکټ تم کاغذ جمع کړیو ټیک ته خو ټیکټونه خو اول ایشو سو او دغه ټیک په علی باندې ورسته وسه موږ بیا دا فیصله کړې چې پی ټی ایم وایي علی باندې چا ټیک کېدی دی نه ور وځوالی او ګرینډ میټینګ وسه پېښور شي او علی ته موږ وایي چې ما ځوانه شي برید در باندې کوي خو علی وایي چې خامه خاص په هغه میټینګ شي دا فیصله وسوه درې څلور کمیټیانې جوړې شوې آئینې پاره دی منشورې پاره دی د الیکشن پر پروسیس یې پاره خبرې وسوې نو په هغې شي دا فیصله وسوه چې الیکشن به نه کوو خو نو موږ هم په دغه بنیاد باندې پی ټی ایم سره ولاړو نو موږ وویل چې محسن ما ورته چې الیکشن کوو علی هم کنفیوژن شو چې الیکشن کوو که نه کوو خو چې کله موږ علی باندې اټیک کوو د ټولې مرحلې وسوې نو موږ بیا هلته دا فیصله وشوه موږ چې که علی الیکشن کوي بیا زه کوم که علی الیکشن نه کوي نو بیا زه نه کوم نو په یغ ورځې څلور پنځو ورځو شي بیا ما ته د ورور رحمت الله نوم یې د ملک ته هغه ما ته ډېر وویل چې ته علی پوهې که ورته ووایه چې بچی مو خواره دا کوي دا کوي الیکشن دې وکړي خو علي یوه بله ډبر په اخر شپې چې مازدیګر مشمشپشین مازدیګر ما ته یاد دي ما بیا مازدیګر زره ووتلم واڼنه او بیا مې په ډی خان شي شاباز د پکور شي ویډیو هم وکړه واڼه ټول حالات مې بیان کړ او ورسره بیا په سبا مې ته الیکشن ته نو ځل سي دا سیده چې تاسو سری پوای چې په دغه یو بنیاد وجه جوړ شو چې یو کلیر ډایرکشن یا یو فریم ورک زمو په کارو پای باندې منګلاري جدا کړی تاسو چې بیا د انډیم طرف ته رالی نیشنل ډیموکراټیک موومنټ جوړو دا هغې په طریقه کار کې او د دغې ضرورت تاسو ولې محسوس کړو یا د دغې جوړولو ستاسو ابجکټیو څه بیا خو موږ دا وایو چې اوس چونکې پی ټی ایم نشته پی ټی ایم الیکشن طرف ته نه ځي نو موږ وویل چې یو داسې ډیموکراټیک د ماډرن ارګنایزیشن په کار ده چې موږ د پښتانه ځوانان د علاقې خلک د محکوم قومونه دا په داسې پلیټفارم باندې راولو چې هغه د خپل علاقې ښه نمایندګي وکړي او پارلیمنټ ته راسي نو په هغه بنیاد باندې مو یو ډیموکراټیک ارګنایزیشن جوړولو کوشش وکړی او هغه مو بیا او ما اول نه محسن ته وایي چې وروره خبره به غي هغه چا خبره چې کاغذ لیکلی ته نه واخلی د اوسنۍ زمانې یار دی ټک به وینه نو ما اول هم دا ورته وایي چې وروره کاغذ به سره لیکو داسې په هغه سفر نه سو سره کولی او بیا ذمواران هم په مینځ کې څلور پنځه مو سره اخیستي وو خو بدبختانه هغه ذمهارۍ او هغه هر څه په خپل ځای پاته سو هغه چې کوم موږ یو
جمهوری تنظیم جوړولو کوشش کولای، هغه بیا چې په کم لیول دا کمی پالیسۍ جوړې دي یا کمی خبرې کې دي یا امبیسی سره میټینګز یا ډېر کی سټیک هولډر دی ریجن سره ناسته پاسته یا هغې ته ویزټس په هغې باندې موږ هېڅ قسم اعتماد شي نه اخیستل کېدو او نه دغه چې څومره پروسس وسه په دې شي تر ننه پورې په اعتماد شي اخیستل شوي وو. نو په دې بنیاد باندې بیا موږ وایو چې موږ یو ډیموکراتیک تنظیم دې پاره نه جوړولی چې دلته دې هم ون مین شوی، دلته دې هم یو سړی راځي او ټولې فیصلې دې په خپل سر باندې. تاسو دا خبره کوئ چې یاره مطلب دا دی نیشنل ډیموکراتیک موومنټ موږ دا وکړو چې یاره دغه سپیس موږ د نورو پولیټیکل پارټیز نه راکوي، چې یاره مطلب پای کې آلریډي یو سټیک هولډرز ناست دي او هغه ینګ پولیټیشنز ته ځای نه ورکوي، ځوان سیاستدانانو ته ځای نه ورکوي. نو موږ به یو نیشنل ډیموکراتیک موومنټ جوړ کړو او پای کې زموږ خپل تاسو ټول خبر په تنخوا کې وګرځېدی، مختلف خلکو له دعوتونه ورکړو، پای کې کمپین یې وکړې او دا به یو نه د پښتنو چې کوم تنظیم دی یا پارټي دی دا په شکل کې راشي او په دې کې به یو پراپر ډیموکراتیک پروسیس وي او په دې کې تاسو زما خپل کال دوه خپلې منډې تړلیم والې. خو ایټ د این مسله دا چې څومره تاسو دا خبره کوئ چې دا نور نیشنل پارټي چې کوم دي این پی دا بی پی ٹی آئی دا پائے کہ جس سنگھ ون مین شوئی بازر ایم ڈیم کاری کی داسی دے پاٹے صدر ٹولے فیصلے کے تو اس دا خبر کوئی چے پا این ڈی ایم کے ٹولے فیصلے محسن پخپلہ کئی زمون پا آگے کے حس قسم کانٹریبیوشن چی کم دے آگا ناغستے کی او زمون کے انوالمنٹ پہ کنے دا دا سی دا چے مرش اول تنظیم جوڑ رہے پارٹی مکلہ جوڑ رکھنا پا آگے شے ما پا مرکز شے غدام ناخستا ما تو دیو چی تبا صوبے تا رایسه او صبح صبحی صبح به تسمباله کې مرته ټیک تا خو ملګرو بیا وای چې نه مرکز خو به صبح به کله جوړی. نو زه مرکز ته رااله اسلام آباد نه زه مرکز ممبر شوم، خو مرکز ممبر کې دون ورسته داسې روی او داسې قسم کیسې شروع شوه چې ماته ورو ورو فیل کېده چې دا ته دلته هم چې کومې نورو پارټو کوم روایتي پالیټکس تا هغه دلته هم ورو ورو پروټوکولز او جی بوس یس بوس چیرمین صاحب او دا کیسې چې دي دغه ډېره وده واخیسته. او موږ خو چونکې ما درته وویل چې له سټوډنټس لایف نه ونیسه تر نن ورځې پورې دغه طریقه کار ما زده کړی نه ده چې زه په یس بوس باندې چرته سیاست وکړم. موږ په مزاحمت او په خپل جدوجهد باندې یقین ساتو او لاول ورځې ساتو. نو دلته هم بیا دا چې کیسې شروع شوې او دلته رایه نه اخیستل کېده، آؤټ پټ چې کوم ملګرو نه یو جمهوري پروسس چې پښتنه کېږي یا چې کوم خلکو چې څومره سټیکس دي چې اول ورځې موږ پارټي جوړوله نو هلته هم کاغذ او دغه ټولې ذمواران په دغه بنیاد اخیستل چې په برابرۍ به سره چلو. بیا چې کله برابري ختم شوه اگنورنس او آئسولیشن طرف ته کیسه تلا نو ما وی چې دا خو دلته هم هغه چې نورو جایوش چرته څه کېدل دلته هم دا روان شو. نو بیا زه سایډ لاین ته شو، زما ملګری هم سایډ لاین ته شو، داسې خاموشه خاموشه کې تقریبا یو کال یو نیمو شو چې ما هیڅ قسم. او بیا چې لطیف لالا مرګ وشو نو لطیف لالا موږ پر داسې و چې مور پلار یې سیاتې لرلې او لطیف لالا مرګ نه بعد ما ته پېښور هم خوند نه راکوي. زه پېښور ته هغې نه پس یو ورته یا دوه ورته تلی او لطیف لالا داسې سړی و چې هغه موږ لپاره پلار حیثیت او د مور پلار په پېښور چې لطیف لالا و داسې و لکه موږ چې مور پلار هلته وي. نو هغه چې هم لاړی نو نور هم هغه رشته داسې کمزورې شوه. تاسو دا ماته ووایئ چې عبدالله ننګیال صاحب تاسو اوس د نیشنل ډیموکراتیک موومنټ حصه یې که نه؟ زه ان اناؤنس نه یم. انناؤنس پکې صحیح مطلب ما اناؤنس کړی نه ده، چاته مې ویلي نه دي، خو نه چرته اکټیویټیز ورسره کوم نه ورځمه نه په میټینګ شرکت ورسره کوم. خپل اکټیویټیز خپل حل کېږي، خپل الیکشن لپاره مې جاري ساتلی دي، نور په پارټیانو مارټیانو باندې کار نه لرم. د دې خو دا مطلب شو چې تاسو د انډیا حصه نه یې نور؟ نو ما درته وایي چې اناؤنس کړی مې نه. ښه، مطلب نن خو دا پته ولګېده چې عبدالله ننګیال صاحب نن د انډیا حصه نه ده. ننګیال صاحب، تاسو د ډېر لوی تحریکونو حصه پاتې شوئ، د این پی حصه پاتې شوئ، د پی ٹی ایم مودی تحریک حصه پاتې شوئ، بیا انډیا یو نوی پارټي چې کوم وه د هغې حصه پاتې شوئ، او په دې درې واړو تحریکونو کې که این پی کې تاسو د خپل حلقې یا د ضلع د حده پورې عہدیدار وئ، نو هغه کې یو مهم کردار ستاسو په حلقه کې، بیا په پی ٹی ایم په فاؤنډنګ ممبرس کې ستاسو یو کردار، بیا د این ڈی ایم بیا په فاؤنډنګ ممبرس کې تاسو یو، بلکې چې څومره هم درې سرو کسانو پای کې تاسو وئ. تاسو ته داسې سخت کاریږي چې یاره که تاسو سیاست کوئ نو تاسو ولې دا چې کوم پارټیز دي تحریکونه دي دا تاسو نشي اکاموډیټ کولای، تاسو نشي پزای کولای،
دا مسله په تاسو کې ده که په دې تحریکونو کې ده یا دوه درې داسې بنیادی مسایل څه دي چې هغې کې اوورآل چې څومره هم لولي پارټیز دي په هغې کې نوي خلک یا نوي ایډیالوجیز یا نظریاتي خلک چې کوم دی په هغه مهمو څوکو نه پاتې شي په هغه مهم کردارو کې پاتې نه شي او دا د وخت سره ورک شي. زما خیال دا دی چې تاسو وګورئ که نه په سیاسي پارټیانو کې نن مصطفی نواز کوکر چې دی، خاقان عباسی چې دی، مفتاح اسماعیل چې دی، ایون عثمان لالاله دی وبخشي هغه چې و داسې په د نورو پارټیانو کې وګورئ چې کوم خلک ولس ته ډېر قابل قبول یا ولس چې یو ښه نوم لري یا اټریکشن یې پکې یا ولس سره رابطه زیات وي هغه خلک اکثر ځکه اګنور کولی شي چې هغه په فیلډ باندې کار کوي او دغه چې کوم مین خلک دي هغه بیا ځینې وډارېږي چې داسې نه وي چې سبا موږ نه مسله راته جوړه کړي او تنظیم راته الټه کړي او نظریاتي خلک ورکر خلک سیاسي چې کوم په ولس په پاور باندې یقین ساتي هغه مخې ته راسي نو په دغه بنیاد باندې هغه خلک بیا ورو ورو اګنور کول او آیسولیشن طرف ته خلک بوزي او په ځینې ځایو شي خو د سوپریارټي کمپلیکس مسله هم ده چې هلته نور خلک اکسپټډ هم نه چې دغه پوزیشن ته راورسېږي. نو دا مختلفې کیسې چې دي ذاتي چې کومې ګټې دي یا ذاتي چې کوم پرسنالټي کلیش دي یا پرسنالټي چې کوم خلق موری دی هغه وای چې د ما پرسنالټي اسه نه چې دا بل لکه سب دی چراغ چی دی بتای چی وای چې لیټ رای نه سی کنه ما سیات په پښه ختم سی. نو په دغه ډار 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 شي خلق بیا هغه خلق سیټ تکیم لری کیم ځان نه شړیم خو هغه دغه ته نه را پرېږدي چې دا سنی چې سبا دغه ماول پوزیشن دی رانه کیپچر کی ہے ان سے تو اسدا خبر کوئی چر سمر ہم ددی تحریکونو پی ٹی ایم دے این پی دے یا این ڈی ایم دے بدی کی سمر مشران پاتی شو چیئرمین بہو د پاتی شو صدر بہو د پاتی شو دوی په دغه یرا باندې چر دور رانشی یو نه ورکر رانشی د دو زیو نن سی یا دو ریپلیسمنٹ نشی او په دغه یرا باندې اغه سپیس نو ورکه نور خلق کلا مطلب اگنور کے سائیڈ تے کی دټس اور دغه خبر ده بس تاسو وګورئ په دې یو زیرک صحافی تاسو په دې ټولو پارټیانو باندې په دې ټولو تحریکونو باندې په دې ټولو شیانو باندې نظر وساتئ او خپل یو ښه فیصله پسې وکړئ چې دا ولې داسې کیږي ولې دا خلک اګنور کولی شي ولې دا خلک د روایتي پارټو شي هم وګوره نن مسلم لیگ نون وګوره پیپل پارټۍ وګوره پی ټی آی وګوره په هغې شي دا خلک ولې سیرته شي او بیا هغه خلک رامخې ته شي چې کوم اپرچونیسټي یا یو روپۍ دوه لګوي یا پروټوکولز ورسره یا غټ غټ ګاډي ورسره نو دغه شیان چې دي دغه سیاست شي بیا ٹھیک ٹھاک نگیال صاحب کہنا مسئلہ ہوئے الیکٹیبل مسئلہ دا دا موریشیت مسئلہ دا دا بنیادی چیزا ووٹ بینک تھے داغا سے سیوا دا بی ایچ کم زیادہ اسٹریٹجسٹ تھے شارپ تھے اسمارٹ تھے یا دی ریاست کے مختلف اسٹیک ہولڈر سرا ڈیری خیاڑی کی لری دا وہ زور سیوا ہے بہ نسبت داغا نظریاتی مخلص وطن شعیل ہے خدا و طویل شو چیرا کم پہ وہ کلیئر انٹینشنز بنا دیجیے تحریک تک وہ دور کی دا ہوا شانتی سہ نہیں اوس هم دپاره که تاسو دا خبره په این پی کې کوئ نو موږ به سره صحاده پورې ومنو که تاسو دا پی ټی آی کې خبره کوئ په نورو کې خو لکه د پی ټی ایم تاسو خپل لاس جوړ کو دا یو پارټي نه وه چې تو ته لاړې یا مطلب دا رہے چې بل چا وو تو ته حصہ جوړ شو یا بایک بیا تا دغه شانتي این ڈی ایم هم تاسو خپل لاس جوړ کو د دې په دې جوړښت کې آیا ستاسو وایي چېرې زموږ چې کوم کنټریبیوشن هو یا زموږ چې کوم کسی وی آغا دا وقت نا کلیر پا کار وی یا ساسو نا یا با دیسیتی عبداللہ ننگیال نکم زی غلطی ہو شوا چیرا آغا پا دی تیری کنو ایسا جوڑ شو آئی تیری لوی کانٹریبیوشن ہو مرکو دا خپل طرف سمرا چی ساسو وسو او دا آغی چی کم راروان وقت تو دا آغی نا تاسو پشاش وی لیکن مطلب تاسو تی روت ہے یا تی جان سائر لائن نا مجھ دا ہے چی دا پا تنظیمونو شی چکلا پیری موریدی شروع شی کنا
او سیاسی ورکرشپ یا زه پیری موریدی سره سره سیاسی نوکری چې کومي یو سیاسی ورکر او سیاسی نوکر شډیر غړ فرق یو سیاسی ورکر او په سیاسی مورید شډیر غړ فرق یو سیاسی لیډر او سیاسی پیر شډیر غړ فرق نو چې کم کله تنظیمونه داسې طرف ته لاړ شي چې هلته د پیری مورید د سیاسی نوکری او د دې تمیز د سیاسی ورکر په بنیاد باندې دغه حیثیت غټ شي نو سیاسی ورکر صاحب ته شي او دا پیری موریدی تقریبا په هر ځای شي بیا ډېر پیک ته ورسېږي ایکسټریم پوزیشن ته ورسېږي او سیاسي چې کوم هغه دي ورکران دي هغه اګنور کړی شي ته اوس دا خبره کوي چې پیری موریدی په پی ټی ایم کې هم ده تاسو فیصله کولی دا خو بخیره وو جواب کی اوس راځو ننګیال صاحب چونکې تاسو خو د این پی نه هم ځان راوویس او د پی ټی ایم نه هم لږ سایډ لاین شوی د این ډی ایم نه هم راووتئ اوس چې تاسو کوم سیاست کوئ تاسو لږ وخت وړاندې داسې کوئ تاسو خپل حلقې د هدف پوری کوئ نو آیا تاسو په حلقه کې زما په خیال تاسو چې کوم مخامخ کینډیډیټ ودرېږي هغه د بزګر رحمان صاحب چې کوم فرزند دی اسد صاحب هغه به ودرېږي نو آیا تاسو آلریډي د مختلف پلیټفارمز راووتئ یو آزاد حیثیت ته اوس په دې وخت کې رالئ په دې آزاد حیثیت کې به تاسو د یو پارټۍ د مشر د پی ډی ایم د صدر د جے یو آئی د صدر فضل الرحمان او د یو تیر منسٹر اسد مقابله څنګه کوي داسې چې دا خو منسٹری خو پلار صدر وای پی ڈی ایم او په هغې بنیاد باندې یو اپرچونیټی ورته میلاو شو دا ویل کړه دا راته وایي اسد بخنه تاسو خبره زکټ کوم دا راته وایي چې دا اسد سے مطلب دو خو د ڈی اے خان لري پټانګ کې د سیټ ویال ته ولې دی ودری نو دا خو موږ له تیر ډېر وخت نه دا نعره کوله چې یو امپورټډ کینډیډیټ راځي او موږ پالکې باندې په چترۍ باندې حکومت کوي او بدبختي دا ده چې عوام ورسره تر نن ورځې پورې نه غم او شادي او نه خوشحالي تر دې حده چې په موږ اوس ډېرې سختې سختې کیسې رالې سیلاب شو لنګرخیلو واقعه شوه په موږ اوس بمباریانې وې نور داسې ډېر انسیډنټ موږ سره اوسو یو مزمتی بیان تر اوسه پورې دوی له طرفه نه ده راغلی چې دا ولې داسې کیږي نو یو موږ دا نارې کوو چې یو مزمتی بیان قدرې ته خپلې حلقې پاره نه سې ورکولی ته دومره غټ سړی او راغلی هم امپورټډ یې له بلې حلقې نه راغلی یې ما غم شادۍ ته هم نه راځي نو څه توک جوړېږي چې ته دلته الیکشن وکړې نو هغې پاره دوی بیا یو نوی پروګرام داسې لنج کړو چې دا اوس چې کوم حلقه بندیانې وشوې په هغې شي خپل کلی په ټانګ پورې وتړلی او څرنګه یې وتړلی چې له یوې حلقې نه یو تحصیل راواخیستی له بلې حلقې نه یو وړوکی یونین کونسل راواخیستی یارک ورته چې برج جوړ شي پنیالۍ ته او عبدالخیلو ته نو هغه برج دی استعمالوي او پنیالۍ بیا پوره تحصیل بیا راګټرې موږ ته ځکه چې دی دغه امپورټډ کینډیډیټ نه ځان بچ کړي چې زه امپورټډ نه یم زه ټانک حلقې عیسی یم خو انشاءالله دا ارمان بیا نه پوره کیږي خلکو ولیدای چې د کم کرتوت دی یا کم کردار دی او بیا په دې ټانګ شي چې په کم شي ضرورت ته په ټانګ شي اوبو کات ته په ټانګ شي بیوټیفیکیشن فنډ رالی دوی سټې پې واخیسته په ټانګ شي هرې ترقۍ کار ته دو مخامخ ولاړ دي مخالف ولاړ دي په ټانګ شي داسې پلونه دي چې منجی خیل رغزی پل دی منجی رغزی شیخ خوتار پل دی د شالم پل دی تتورو پل دی کړیدر پل دی د کونډې خانې شي یو دوه پلونه دي په جټاتر شي یو دوه پلونه دي چې ا دی کله دی په اختیار شو نو ډېر په وړکي غبانه کېده خو چونکه د سره احساس نشته چونکه د علاقې له حالاتو خبر نه ده علاقې په مسلو باندې داسې کار نشته د یو مزمتی بیان قدرې نسی ورکولی دی خالص خپلو ګټو لپاره د خپل پرسنټیج لپاره لګیا ده او په مکې شي ثواب په نیت باندې هوټل یې هم واخیستې او لګیا ده چې نور هم ځان ته کیسې جوړې کړي مولانا صاحب علاج لپاره بهر ملکونو ته هم بوتلی خو خپل حلقې چې کوم بد حل ده هغې ناراضی یا مطلب دخل گسر حاضری نشتہ بغم خاد خوب ماں صرف صاحب سن پختہ مقصد داؤ چیرا اسد صرف چلے آگا خوب بڑیرا مہم عہدہ پاتشو وزیر مواصلات پاتشو ٹھیک تھا اور وزیر مواصلات دیر مہم
چې کوم د منیسټری دا او هغه ته پته ده چې روان زه به ستاسو د ارکې نه ودرېږم نو هغه خو بلا پروجیکټس هلته کړي دي زما په خیال سو عبدالکنال روډ دی او داسې یو دوه درې روډونه نور دي چې هغه ښه ښه پروجیکټس چې کوم دي هغه په خپله په دغه علاقه کې کړي دي نو آیا د هغه کنټریبیوشن نشته په دې تېر ګورنمنټ کې چې هغه ته پاتې شو د پی ډی ایم نو هغه تختې خو لګولې دي په پیزو روډ یې هم لګولې ده په یارک روډ یې هم لګولې ده خو په پیزو روډ ته دی ورسي که یو ایکسیوټر چا راته ښکاره کړی چې چېرته یې خپره لګولې او اوس په کار پې شروع ده یا تمبو لګېدلې هلته کیمپ روان یې او بیا یارک روډ هم دغسې ده نو تختیانو تر حد دو سیاست ټول عمر کړی ده اوس هم ډی خان ته وایي چې انټرنیشنل ایئرپورټ مو راوړی ده خو ډی خان باندې خو بس نه ودرېږي په ایئرپورټ باندې نو د انټرنیشنل ایئرپورټ خو ډېر لرې خبره ده خبره دا ده چې یو یې په ګراؤنډ باندې پریکټیکل کار شو کول عملی ډګر پی ډبلیو ډی شي عربونو روپو فنډ واخیسته په ټولې ګلیانې اوس په کاغذو شي د په کاغذو شي ټولې ګلیانې پخې دي خو ته لاړ سه ټانګ شي چې یو ساسکی اوبه چیږي په چکر شي به ته قدم نه شي کېښوسته نو دغه چې موږ علاقه یو ځان کاروبار سیاسي ګټو لپاره د خپل کاروباري او مالی ګټو لپاره موږ علاقه استعمال کړې هم ده او اوس والکې سره زیاتای ده چې خپل الکای را پورې ټچ هم کړه چونکه د بیا خو د امپورټډ کینډیډیټ وو موږ سره که د سیټي ټو دی والکا ټچ کړی وی لیا دې په کلاچی والکا ټچ کړی وی د خپل په ډیره ټول الکا ټچ کړی خو د یو بریج غوري یارک یونین کونسل را سره ټچ کړی خپل الکی ته جواز جوړ دی کلاچی را سره ټچ کړی نو هر طرف ته زیور طرف ته سیاسي استحصال کوي موږ علاقې بل طرف ته د ترقۍ استحصال موږ علاقې کوي بل طرف ته یې نمائندګۍ استحصال کوي تر نن ورځې پورې ټانکې پاره ده په پارلیمنت فلور باندې یوه قدرې خبره نه ده کړې نو دا سره کې نمائنده ده چې 15 کاله دی منیسټر هم پاتې سه په پوزیشن شي هم پاتې سه ټانک حالات هر ورځ بدامنی ده هر ورځ ټارګیټ کیلینګ ده هر ورځ خلک په غضب ککړ دي نیزونه راغلي دي لارې خرابې دي ترقي نشته سکولونه او کالجونو مسله ده نو د بس خوب ده غم نه نشته ورسره نګیا سی په دې باندې خوب ده اسد سی په نومګم پښتني وکړو چې را دا غوي د خپل حلقې د پاره د کوم حلقې چې غوډري د کنټریبیوشن سره یا ورال صوبه کې دا څومره کنټریبیوشن پاتې شو په دې پی ډی ایم په ګورنمنت کې او دا سره به زمنګ مرکی وی خدا سیدا چې تاسو د دغه مسایلو دا کوم چې ته چې ټانګ مخامخ ته په دې وخت کې دا غي د پاره د عبدالله ننګیال سره داسې کوم پاسبل لاري دي چې هغه په دغه مسایلو باندې حل تلاش کولی شي او کدی یو الیکټډ ممبر راشي نسته چې موږ سره ډېر ښه اپورچونیټیز دي ټانګ کې پاره موږ ټانګ ډېر ښه زراعت لري موږ ټماټر په ټول پاکستان کې مشهور دي موږ په علاقې باندې انګورا ډېر روټ تیر شوی ده موږ باندې نوی روټ جوړېدی سي وزیرستان باندې داسې شوال ته د انټرنیشنل بارډر انټرنیشنل چې کوم غدي سنټرل ایشیا ده هغې بزنس کېدی سي موږ په ډېر ښه زرخیزه خاوره لرو موږ یو اوبو ډیمونه لرو موږ نور نیچرل ریسورسز لرو ګیس تیل نور منرلز چې دي هغه لرو دې سره سره موږ به یو داسې ایریا شته چې هلته زیتون چې دي خوان چې دی تاسو خوان ورته موږ شونه ورته هغه پوره غټ غټ ځنګلې دي خو هغه لږ فیسیلیټیټ کول دي خلک هغه هلته نالونه ورته لګول دي یو ښه پروډکشن پیدا کول دي هغې ته مشینریانې لګول دي نو په دې هر څه شي باندې د کوڼ ده او ګونګ ده او موږ سره دا پروګرام شته چې موږ خپلې علاقې لپاره یو ښه روڼ مستقبل لپاره ښه ترقي یافته ضلع جنې جوړ کړو بدبختانه نن ټانګ چې دی هغه تر کوهستان چې پښتونخوا تر ټولو زیاته پسمانده علاقه ده تر هغې نه ټانګ یو په دوه زیات پسمانده دی په هر لیول باندې نو ټانګ چرته ترقی کول غواړي ما خیال دی چې په دې باندې به بیا خپل علاقې د خپل وطن دا سړی سپورټ کولی چې هغه د هغې علاقې په غم او په درد باندې دردیږي او په هغې شي خوشحالي او غم ورسره لمانځي هم او خپل علاقې ته کم از کم اختر ته خو راځي کم از کم غم شادۍ ته خو راځي کم از کم چې بدر ورځي هغې ته خو راځي دی ما ته د نه اختر کلي ته خپلې علاقې ته راوړي نه غم او نه شادي خپلې علاقې ته راوړي او دوامه خبره دا ده چې کومې ترقۍ راځي هغه هم سټاپ کوي او هغې باندې سټې آرډرونه اخلي په دې خو په اسد صاحب نه پوښتنه کوو هغوی ته هغوی ورژن هم اخلو
ننګیال سي دواړه ته وایي چې ولې په جی یو آی خو ډېره لویه پارټي ده. آیا په دغه ستاسو په د ټانګ ستاسو په حلقه کې داسې مقامي نمایندګي نشته چې هغه دې په خپل سیټ ته ودرېږي؟ یاره اسد صاحب دا هغه ځینې راځي او د ټانګ د بلې حلقې نه ودرېږي او د بل ځای نه ودرېږي سیټ ته. داسې ده چې له تېرو څلوېښتو پنځه څلوېښتو کالونو نه نیکه و بې پلار و بې تره و اوس دی دی دا دی میراث ګڼي. میراث چې موږ ورته یو دا دی میراثت ګڼي خپل او په موږ باندې دغه چې کوم واکمني ده یا حکومتداري ده دا دی خپل جاګیر ګڼي. ده ته هیڅوک داسې نه ښکاري چې دی هلته د قومي اسمبلۍ لپاره امیدوار وټاکي او هلته الیکشن وکړي او هلته نه نماینده سي. دوهمه خبره دا ده چې شپه پنځه څلور پنځه شپږ ورونه دي زمن دي وریرونه دي نو د ټولو د چوکۍ دوی خامخا غواړي ایون چې خپل کور زنانو ته نور زنانو ته حق نه ورکوي خو کور زنانو ته هم نمایندګۍ حق ورکوي. نو دی بیا دا ورونه دا غچې دي وریرونه چې دي بیا به چېرته جای کوي؟ خو دا په ټانګ په ډی خان یو دوه الکو باندې ورور دروي په خپله هم ودرېږي بل ورور هم دروي بل ورور یې سنیټر ده بل ورور یې اوس له کمیشنرۍ نه ورته ریټایر کړی چې ته به بیا سبا الیکشن کوي سنیټر به جوړېږي دا بل زوی یې ده او هغه بل زوی یې ده ټول خاندان چې دا ټول ساره ټبر جو ہے وہ ننګیال صاحب تاسو څه ګڼئ؟ اورال خو داسې د داسې قسمه سچویشن د نورو پارټیز هم دی د هغوی هم د کورنۍ ټول خلک الیکشن ته ودرېږي که الیکشن ته نه ودرېږي سینیټر شي که سینیټر نه شي ایز اے سپیشل اسسټنټ ولګي اډوایزر ولګي بلا لارې وسره خو خپل د کوره خلکو ځای کوي او دغه شانتي شاید جی یو آی کې هم وي. تاسو څه خیال دی چې یاره خلک ولې داسې خدمه خلک ایکسپټ کوي او دا پارلیمان ته رسوي؟ په کار دا نه ده چې یاره څه نوي خلک راشي یا نورو پارټیانو له مقور کې یا کم از کم هغه خلکو له مقور کې چې کوم په د موریشیت چې کوم دی عادي خلک نه دی دا خلک ولې بیا دغه درته مایل شي؟ داسې ته چې دو سره مختلف ټیک ټیکس دي که نه یو طرف ته مذهبي کارډ استعمال کی مدرسې استعمال کی په هغې ترو باندې دوم طرف ته مختلف کاروباریانې په لاس شي اخیستې دي انویسټر یې اخیستې دي هغو بیا دو فیسیلیټیټ کوي په مختلفو طریقو باندې هغه استعمال کی. دریم طرف نه لوکل چې کوم هغه دي سټیک هولډرز دي هغه په اعتماد شي واخلي او کې شي کی. بل طرف ته ډیویژن جوړ کی ډېر کینډیډیټ ودرېږي چې د هولي سولي دته میجارټي پاتې شي. نو مختلف ټیک ټیکس استعمالوي او هغې بنیاد باندې دی ځان رسوي که نه که دا نه وي ورسره. نو علی امین په ډی خان کې تاسو وکتلی چې څه کیسه مې نه وګټله فیصل کریم څرنګه نه وګټله په ټانګ شي موږ داور کونډي دنه څرنګه وګټله. نو دغه چې ده دی داسې نه ده چې دی داسې ډېر زورور ده خو مسله دا ده چې مختلف ټیک ټیکس استعمال کی ډیوایډ اینڈ رول پالیسی استعمال کی مدرسې استعمال کی مذهبي کارډ استعمال کی. نو په یو بنیاد باندې دی بیا خپل منزل او مر مقصد ته رسیږي کنی دومره زورور نه دی چې ته وایې چې دا به خامخا په دغه ننګیال صاحب تاسو خو خیر اوورآل چې کوم خپل سیاسي ژوند او سیاسي سفر و هغه زموږ سره شریک کړو دا هغې ډېره مننه کوو ستاسو د وخت ستاسو د راتګ او بیا په خصوصي توګه دا چې کوم مسایل دي زموږ په تحریکونو کې په سیاسي پارټیانو کې د موریشیت دي که هغه د یو خاص شخصیت ډېر غټ اثر دی په یو سیزونو کې بدغې باندې تاسو باس وکړو او موږ به چې څومره هم د دې مختلف تحریکونو د خلکو سره که هغه پارټیانې دي او که تحریکونه دي سره وخت په وخت باندې زمونږ مرکې راځي. نو مهمه ده چې یاره دا سوالونه به هغوی ته دوه سو ستا ریزرویشنز چې څومره هم دي د هغو رای به هم په دې باندې اخلو او په دې پروګرام کې او دې پلیټفارم کې به شریکوو. زمونږ دین کوشش دی ننګیال صاحب چې یاره موږ د پښتنو مسایلو ته په یو لارجر اسپیکټ باندې وګورو په هغې باندې موږ مختلف چې څومره هم سوچونه فکرونه دي هغه راوړو کم سپیس چې په نیشنل میډیا کې د پښتنو مسایلو ته پښتنو سیاستدانانو ته نه ملاویږي هغه موږ د دې پلیټفارم د تھرو ورکو او که موږ په دې کې خپل د مسایلو په کمی کې څه کردار ادا کولی شو نو هغه دا کړو. ډېره زیاته مننه. ډېره مننه. ډېر خوشحاله شو سویل جان.